د یو داسې پرمختګ زیری درکوو چې کلونه ځوانانو د دغه پرمختګ انتظار کوو. نړیو ځوانانو لپاره یو معیاري او غوره جیم جوړ کړی شي. د فټنس برخه ده او بله د بدن جوړونې برخه ده او د ده دپاره مسلکي ټرینران او روزونکي هم لرو. تلوار صاحب نه ډېره مننه کوو چې داسې یو ښکلی کلب دلته کونړیانو دپاره راوړو. دا زموږ ویاړ دی، موږ په دې باندې افتخار. د کونړ په سطح داسې یو کلب جوړیږي او ځوانانو ته دا یو ښه روحیه ده. ورزشکارانو ته تشویق قیام سپین ځوانان دا دې پور نه ده، باید نشي توکي باید تشریح دا باید بند شي، خپل رشتې ته ورزش ته وخت ورکړل شي، باید دغه ورزش وکړل شي په دې چې صحتمندي ده. کې زمونږ د ګرمې خونې د سونا د سټیم یو فکر شته د یتیمانو او د بېوزله ماشومانو دپاره یو مفت او فری او ښه ښوونځی جوړ کړم همدلته. چې علم هم مخکې ویسه خو علم پسې بیا دا ورزش صحتمندي مهم ده، نو کولی شي چې 1 ساعت 2 ساعته وخت لري راشي خپل جیم ته ورزش کې بخت مخکې یوسي. السلام علیکم د ودان ټي وي درنو لیدونکو کونړ د پرمختګونو پر لوري او په دغه پرمختګونو کې درته نن د یو داسې پرمختګ زیری درکوو چې کلونه ځوانانو د دغه پرمختګ انتظار کوو یا دغه کوم څه چې جوړ شوي دی انتظار کوو چې په کونړ کې یو پرمختللی او یو معیاري جیم جوړ شي یا د بدن د ښکلا کلب جوړ شي. نو دغه کلب نن ماشاءالله جوړ شوی دی چې د نړیوال میجي ریپری حمیم تلوار په هڅو جوړ شوی دی، د هغې په شخصي لګښت جوړ شوی دی. نو نن د دغه جیم یا کلب ابتدا ده، نن موږ راغلي یو او د دې دغه هره برخه به له تاسو سره شریکوو چې دې کې کمې برخې دي، کمې اسانتیاوې دي، دغه ټول به له تاسو سره شریکوو. نو له موږ سره واوسئ.
سلامونه تاسو ته تاسو لیدونکو ته. زه خو ولا ښه دغې وخت کې دا یو ناڅاپي کار و. زه خپله جیم ته تلم، هغه دوست مې راته وویل چې دغسې یو جیم جوړ شوی د افتتاح یې نه وویلې، خو وایي زه له کار هم د بېرته راځم. زه صحیح ده، خو زه چې رالم د افتتاح وخت و، خو دا خو زه چې په ګورم د کونړ په سطح داسې یو کلب جوړیږي او ځوانانو ته دا یو ښه روحیه ده او څوک کولی شي چې دا ورزش مخکې ویسي. هم سپین ږیرو هم ځوانانو ته دا په دې نه ده چې یو سړی ووایي چې یاره زه دا ورزش نشم کولی. دا صرف صحت دپاره ده چې څوک غواړي صحتمندي جوړه کړي، که څوک غواړي خپل ورزش اندام جوړ کړي. د بدن ښکلا د دار رشته لوبه کولی شي چې مخکې ویسي. نیمګړتیا خو نشته. زه چې ګورم د کونړ په سطح دا ښه کلب جوړ شوی. ما خو ډېر کلبونه لیدلي دي چې دا ښه کلب جوړ شوی دی او دا مخکې روحیه ده. دا کولی شي چې نور هم مخکې لاړ شي او داسې ځوانان باید دې رشتې ته ځان دغه کړي چې دا خپله رشته مخکې یوسي او دغه ورزش صحتمندي دپاره باید وکړي، نه هغه نشې توکي او دا شی نه باید سړی مخکې یوسي. مسؤل نه مې دا غوښتنه ده چې باید کوشش وکړي چې هم ورزشکارانو ته تشویق کړي، هم سپین ږیري ځوانان. دا دې پورې نه ده، باید نشې توکي باید تشریح دا باید بند شي، خپل رشتې ته ورزش ته وخت ورکړل شي. باید دغه ورزش ویوړل شي په دې چې صحتمندي ده. نو کوشش وکړي چې دا باید صحت دپاره سړی ورزش وکړي. ځوانانو ته هم دا غوښتنه ده خو چې هم علم مهم دی، چې علم هم مخکې ویسي، خو علم پسې بیا دا ورزش صحتمندي مهم ده. نو کولی شي چې یو ساعت 2 ساعته وخت لري راشي خپل جیم ته ورزش د بخت مخکې یوسي. بسم الله الرحمن الرحیم. نوم مې ضیاء الله سلارزی دی، د کونړ ولایت د سیدآباد ښار اوسېدونکی یم. ورا موږ د تلوار صاحب نه ډېره مننه کوو چې داسې یو ښکلی کلب دلته کونړیانو دپاره راوړو. دا زموږ ویاړ دی، موږ په دې باندې افتخار کوو. تلوار صاحب نه دا هیله کوو چې دغه نن سبا ټول خلک چې د اقتصادي وضعیت لږ ضعیفه دی، نو دې نه په دې هیله دغه کوو چې باید په اقتصاد په دغه کې مو سره یو همکاري وکړي. بس کونړ لپاره هر قسم بس پارځي کې یو ښکلی کلبونه او خپل ورزشي دغه راوړي. دغه شان د کونړ لپاره دا یو ویاړ دی، موږ له افتخار راکړي. ډیره مننه ورور. دا چې زه د کرکټ لوبغاړی د کونړ د منتخبي لوبډلې لوبغاړی پاتې شوم او اوس د افغانستان کرکټ بورډ سره او د آی سی سی سره نړیوال میچ ریفري یم. غوښتل مې چې د ورزش په برخه کې او بیا خاص د کرکټ په برخه کې کونړیو ځوانانو ته دا چې زه د دغې لوبغالي نه او د کونړ د کرکټ د نه زه یو نړیوال سټیج ته رسېدلی یم. غوښتل مې چې د کرکټ دپاره یو خدمت یا د ورزش دپاره په ټوله کې یو خدمت وکړی شم. د ملګرو او د ځوانانو سره د مشورو نه وروسته ټولو ملګرو دا وویل چې دلته موږ مجهز اکیډمي هم لرو، مجهز میدان هم لرو، خو د یو شي ډېر زیات ضرورت و چې موږ یو معیاري او مسلکي جیم نه لرلو. نو په همدغې خاطر باندې د ټولو ځوانانو او د ملګرو د مشورو نه وروسته مو وپتیله چې د کونړیو ځوانانو لپاره یو معیاري او غوره جیم جوړ کړی شي. په ټوله کې موږ 2 برخې لرو په دې جیم کې، یو چې د فټنس برخه ده او بله د بدن جوړونې برخه ده او د ده دپاره مسلکي ټرینران او روزونکي هم لرو. په ټول ماشینونو وسایل او په دې لوجستیکي او په جوړښت باندې 9 میلیونه افغانۍ سرمایه ګزاري شوې ده. په زمونږ پلان اوږد دی، انشاءالله وخت په وخت به سره نورې څانګې هم کولاوو. راتلونکي کې زمونږ د ګرمې خونې د سونا د سټیم یو فکر شته دی چې په لنډ وخت کې به انشاءالله هغه هم افتتاح کړو او ګټې اخیستنې ته به یې وسپارو. راتلونکي کې انشاءالله چې زما څومره وس کېږي زه به د کونړ دپاره په هره برخه کې خدمت کوم. یو راتلونکي کې مې یو پلان دا دی چې د یتیمانو او د بېوزله ماشومانو دپاره یو مفت او فری او ښه ښوونځی جوړ کړم همدلته او دلته د کونړ کې د سونا او یا د سویمینګ پول ډېر سخت ضرورت دی. نو په راتلونکي کې انشاءالله د سویمینګ پول یو پلان هم شته دی چې کونړیو ځوانانو ته جوړ کړم.